په نننۍ ویډیو کې به موږ د وینډو 10 د انسټالیشن سټپ بای سټپ طریقه زده کوو. که ستاسو لیپټاپ هینګ کیږي د هغې ټاسک بار زر نه لوډ کیږي او تاسو پرې څه اپ کولاو هی هغه ټاسک چې کوم دی زر نه پرفارم کوي نو د دې ټیکولو ډېر اسانه طریقه ده. تاسو ته به زما سره ښکاري سکرین باندې کینګسټن 64 GB USB را سره ده او دا د مخکې نه بوټ د وینډو فایلونه پکې دي. دا به راواخلئ د لیپټاپ کې چې کوم د یو اس بي پورټ وي په هغې کې به دا کیږدئ. کله تاسو یو اس بي ولګوئ په لیپټاپ کې بیا به تاسو واپس سکرین ته راشئ او دلته به تاسو دس پی سي باندې کلیک کړئ. چک به کوئ چې یو اس بي راغیستې که نه ده. نو دا یو اس بي راغیستې نه 57.6 GB دا یو اس بي ده دا یې راغیستې ده. اوس به تاسو د کیبورډ نه پریس کړئ الټ پلس F4. کله تاسو دا پریس کړئ تاسو ته اوس لاندې د ډراپ ډاون کې اپشن شو کوي ریسټارټ. په ریسټارټ باندې به کلیک کړئ او بیا په اوکې باندې کلیک کړئ. اوس به ستاسو لیپټاپ ریسټارټ کیږي. ریسټارټ ټایم کې به تاسو F9 بټن پریس کوئ یا ځینې HP لیپټاپ کې اسکیپ هم راځي نو F9 زیات HP لیپټاپ بټن ده دا به پریس کوئ. کله تاسو ته په سکرین باندې شو کې انټرینګ بوټ مینیو بس بیا نور کلیک مه ورکوئ. چې کله دغه تاسو ته شو کې بیا به تاسو ته اوس دا بل سکرین باندې شو کوي نو دا کینګسټن ډیټا ټریولر دا کوم یو اس بي چې راغیستی دا لاندې دویم نمبر ته به راکوشئ او په انټر باندې به کلیک کړئ. اوس دا مخکې ځي چې کله مخکې لاړ شي نو تاسو ته اوس دا کوم اپشن چې شو کوي انګلیش یونایټډ سټیټس او ټایم اینډ کرنسي فارمیټ کیبورډ اور انپوټ میتھډ نو دا بالکل ټیک دی. په نیکسټ باندې به کلیک کړئ او په انسټال ناو باندې به کلیک کړئ. اوس اولی سټپ دی کلیکټینګ انفارمیشن. په دې کې به تاسو اوس د یو اس بي چې کوم اپریټینګ سیسټم دی دا به سلیکټ کوئ. زیات دا وینډو 10 پروفیشنل V1709 دا چې کوم دی فاینل 64 بیټ دا دویم نمبر دغه به سلیکټ کړئ او بیا انټر پریس کړئ. نو تاسو په نیکسټ باندې به کلیک کړئ. بیا اوس دا کم لیسنس ټرمز چې دي نو دا به کته سکرول کړئ بیا به دې ته چک مارک ولګوئ آی ایکسپټ د لیسنس ټرم بیا په نیکسټ باندې کلیک کړئ. اوس دې کې ویچ ټایپ اف انسټالیشن ډو یو وانټ نو دې کې دوه آپشن دي نو په کسټم باندې به کلیک کړئ او دې ځینې پارټیشن سلیکټ کړئ. کوم سی پارټیشن چې کوم کې چې زیات سپیس وي زما سره سی پارټیشن 100 GB دی نو زه به دا سلیکټ کړم. ستاسو سره چې کوم سی پارټیشن هغه به سلیکټ کړئ. دا نور تاسو لیدی شئ 36 GB 50 GB 50 GB نو دا کې کم سپیس دی. دا ډي ای اف پارټیشن دي زه به سی پارټیشن چې کوم دی 100 GB دا به سلیکټ کړم بیا په نیکسټ باندې کلیک کړم. اوس دا ماته ښیي چې کومه اولډ وینډو ده د هغې فایلونه په یو فولډر به کریټ کوي وینډو په خپله او په هغې کې به سیو شي. دا تاسو ته زه وروسته شو کوم نو په اوکې باندې به کلیک کوئ. چې په اوکې کله کلیک کوئ نو اولی سټپ کمپلیټ شوی دی او دویم سټپ دی ګیټینګ فایلز ریډي فار انسټالیشن. فایلز ریډي کېږي د انسټالیشن لپاره دا به لږ ټایم اخلي. چې کله 100 ته ورسي نو بیا دریم اپشن کې انسټالینګ فیچرز دا اتومیټیکلی انسټال کوي او انسټالینګ اپډیټس دا هم اتومیټیکلی کېږي. بیا لاست سټپ چې کوم دی نو دا دی فینیشینګ اپ. پنځم سټپ چې کوم دی فینیشینګ اپ. چې کله دا کمپلیټ شي تاسو ته اوس شو کوي وینډوز نیډ ټو ریسټارټ ټو کنټینیو. تاسو په ریسټارټ کلیک کوئ او په دې ټایم کې چې کله دا اوس تاسو ته سیکنډونه درکوي نو ریسټارټ باندې به کلیک کوئ او یو اس بي به ترې ریموو کوئ. اوس تاسو ته شو کوي سټارټینګ سرویسز دا به لږ ټایم اخلي. تاسو به لږ ویټ کوئ دې ته
جسټ ا مومنټ. اوس تاسو ته وایي دې باندې په ایس باندې به کلیک کوئ، بیا به په یو ایس په سلیکټ کوئ او په ایس باندې به کلیک کوئ. دې کې چې کوم بلټ ان فنکشن دی هغه ته تاسو وایس باندې سکیپ او ای ایس دا ورته وهئ نو بس اتوماتیکلی به هغه کار کوي. سکیپ باندې به کلیک کوئ. دا اوس د انټرنیټ سره وایي کنیکټ کوئ که نه نو سکیپ فار ناو تاسو ورته په خوله باندې وایي چې سکیپ فار ناو نو اتوماتیکلی هغه سکیپ کوي. دا کوم د لرسر ګد سایډ ته به لرسر کې دا لیسننګ اپشن دی، دې خوا دا مایکروفون دی چې کله دا تاسو آن کوئ نو اتوماتیکلی دا تاسو خبره اوري او کار کوي. اوس دلته وایي پی سي له نیم ورکوئ. پی سي له زه نیم ورکوم شیراز انډرسکور پی سي. په نیکسټ باندې مې کلیک اوس وایي پاسورډ انټر کوئ. تاسو څه پاسورډ ورلګدئ هغه به انټر کوئ. ما پاسورډ انټر کو بیا په نیکسټ باندې کلیک کو. اوس دا بیا په دویم پیر ماته وایي چې پاسورډ کنفرم کا. نو په دویم پیر زه پاسورډ انټر کوم او کنفرم شي بیا په نیکسټ باندې کلیک کی. اوس تاسو دلته شو کوي ایډ ا هینټ. تاسو چې کوم پاسورډ یوز کړی نو د هغې اولي الفاظ کوم چې تاسو یوز کړي هغه یا انټر کوئ یا نور داسې سیکرټ ورډز انټر کوئ چې د هغې نه تاسو ته پاسورډ بیا یادي. هینټ مطلب دغه دی. بیا په نیکسټ باندې کلیک کوئ. اوس جسټ ا مومنټ نو لږ ویټ به وکړئ. دلته تاسو چې کوم دا سیټینګ ښیي نو دلته په نو باندې کلیک کوئ. اوس دا کوم چوز پرایویسي سیټینګز چې دي نو دلته په ایکسپټ باندې کلیک کوئ. اوس لږ ویټ به وکړئ. اوس چې کله دا انټرفیس تاسو ته شو کی نو لپټاپ به اوس کولاویږي تاسو ته هائی په سکرین باندې شو کی وی آر ګیټینګ ایوریثینګ ریډي فار یو. دا به یو 100 منټس اخلي. ته چې کوم دی هغه ټایم سکیپ کړی دی. لیټ سټارټ. چې کله تاسو وینډو انسټال شي تاسو ته لپټاپ کله کولاو شي نو تاسو ته به سکرین داسې ښکاري. صرف په سکرین به ریسایکل بین او د وینډو 10 ټولز چې کوم دي دغه 2-3 آیکانې به تاسو ته ښکاري. دیس پی سي آیکن شو نور څه به پکې نه ښکاري. تاسو په سرچ کې ولیکئ دیس پی سي بیا په انټر باندې کلیک کوئ. اوس تاسو لیدلی شئ چې کوم ټوټل پارټیشن دي نو تاسو ته شو کوي او سی پارټیشن چې کوم دی نو هغې کې 19.2 جی بي فری سپیس دی آوټ اف 100 جی بي. بیا به تاسو ریفریش کوئ او سی پارټیشن باندې به ډبل کلیک وکړئ نو په هغې کې تاسو ته دا فولډر ښکاري. کوم سی پارټیشن چې هغې کې زموږ سره سپیس کم پاتې وي نو هغې باندې به کلیک وکړئ. هغې کې دا فولډر ښکاري وینډوز اوډ. نو تاسو دغه فولډر سلیکټ کړئ او بیا به شفټ او ډیلیټ بټن پریس کړئ. اوس تاسو ته وایي ډیلیټ کول یې غواړئ نو په ایس باندې به کلیک کړئ. نو کوم سی پارټیشن چې و په هغې کې به سپیس زموږ سره سیوا شي. لکه زړه وینډو چې کومه په سی کې انسټال وه هغه به ترې مکمل ریموو شي کوم فایلونه چې وو. اوس تاسو لیدلی شئ اوس پکې 46 جی بي سپیس فری دی آوټ اف 100 جی بي. دا مکمل کمپلیټ شي دا ډیلیشن دا تقریبا 80 جی بي سپیس په دې کې زموږ سره پاتې شي. اوس ورو ورو سیوا کېږي 50 جی بي. تاسو لیدلی شئ. د داسې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو مو خوښه شوي نو دا لایک او شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ.